ایران له طالبانو وغوښتل چې د کمال خان بند ړنګ کړي او موانی لرې کړي ترڅو دوی ته اوبه ورسیږي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. ایرانی رسنیو خبر ورکړی چې د هلمند سیند د اوبو کمیسون غونډه بې پایلې پای ته رسیدلې ده. ایرانی رسنیو خبر ورکړی چې په سیستان او بلوچستان ایالت کې د هلمند سیند د اوبو د کمیسون 28مه ناسته بې پایلې پای ته رسیدلې ده. د ایرنا د راپور له مخې په دغه ناسته کې د ایران استازو د هلمند په سیند کې د بندونو د جوړولو په شمول د خنډونو په لرې کولو ټینګار کړی. دغه ناسته د ایران او اسلامي امارت د استازو په ګډون د سلواغي میاشتې په 15مه او 26مه نیټه د ایران د سیستان او بلوچستان ایالت په زابل ښار کې جوړه شوې وه. ایرنا خبری آژانس د ایران د اسلامي جمهوریت د انرژۍ د وزارت په حواله لیکلي چې دغه غونډه د ایران او افغانستان ترمنځ د 1450 کال د هلمند د سیند د تړون د پلي کولو په موخه جوړه شوې وه. د ایران د انرژۍ وزارت وایي چې دغه وزارت استازو په دې ناسته کې د اسلامي امارت استازو ته په وروستیو کلونو کې د هلمند له سیند څخه د ایران د اوبو حق د نه رسېدو په اړه مفصل راپور وړاندې کړی دی. د ایران استازو د دغه سیند په اوږدو کې د شته تخنیکي ستونزو او موانعو پر لرې کولو ټینګار کړی چې د ایران د اوبو د حق مخه یې نیولي. دغو چارواکو د افغانستان لخوا د جوړو شویو بندونو او په ځانګړي ډول د کمال خان بند پر لرې کولو ټینګار کړی. دغه راپور له مخې اسلامي امارت په افغانستان کې سخته وچکالي د ایران د اوبو د حق په برابرولو کې خنډ بللی، خو دغه دلیل د ایراني استازو لخوا ننګول شوی دی. په هلمند سیند کې د ایران د اوبو د حق موضوع د اسلامي امارت او د ایران د اسلامي جمهوریت ترمنځ یوه جنجالي مسله ده. ایران وایي چې د هلمند له سیند نه یې د اوبو حق نه ورکول کېږي، خو اسلامي امارت دغه کار دلیل په افغانستان کې وچکالۍ پورې تړلی. تر دې مخکې یو ایراني پلاوی د هلمند له سیند څخه لیدنه کړې وه او د اسلامي جمهوریت چارواکو هم وچکالۍ او په هلمند سیند کې د اوبو کمښت موضوع تایید کړی وه، خو په همدې حال کې ایران د سیند په اوږدو کې د بندونو پر جوړولو اعتراض کړی دی.